چې کچېرې زه د ډیسیبل سکیل خبره وکړم، د څه خبره وکړم؟ د ډیسیبل سکیل خبره زه وکړم. ټیک شو. ګوره زه دلته د دوو انټنسټي لیولز په منځ کې چې کوم فرق دی زه به دا راوباسم. مثال په طور باندې ما سره یو انټنسټي لیول دی، دا ما سره بیټا 1 دی او بل چې کوم ما سره چې بیټا 2 دی. د په منځ کې فرق څه راوباسم؟ ډلټا بیټا راوباسم. نو بیټا 2 ماینس بیټا 1 خبره باندې پوه شوې که نه؟ اوس خو تاسو بیټا هلته فایند کړی دی، انټنسټي لیول خو تاسو فایند کړی دی که نه، چې کومه دی چې بیټا از ایکول ټو کې لاګ آف آی ډیوایډډ بای آی ناټ بیل. ټیک شو. که چېرې دلته کې زه 1 پوټ کوم دا ډیسیبل تړم نو زه داسې اخیستی شم چې 10 لاګ آف آی ډیوایډډ بای آی ناټ ډیسیبل اخیستی شم داسې که نه. نو زه پکې دا هم پوټ کولی شم، دا بر هم پوټ کولی شم. خو فار ایگزامپل ما سره زه اوس دلته د بیټا 1 ویلیو راوباسم. څه شو ویلیو؟ بیټا 1. ټیک شو. نو ګورې بیټا 1 ویلیو چې زه راوباسم زه داسې لیکلی شم چې بیټا 1 از ایکول ټو 10 لاګ آف آی 1 ډیوایډډ بای آی ناټ ډیسیبل، دا بیټا 1 شو. او بیټا 2 از ایکول ټو 10 لاګ آف آی 2 ډیوایډډ بای آی ناټ ډیسیبل. ټیک شو. دا مثلا بیټا 1 او بیټا 2 او ویلیوز راغله که نه، دا بیټا 1 بیټا 2 ویلیوز زه دلته پوټ کوم. صحیح. نو ګورې دلته change in intensity level is equal to beta 2 تا سره دی 10 log of I2 divided by I0 minus beta 1 تا سره دی 10 log of I1 divided by I0. خبره باندې پوه شوي؟ اوس دلته چې کومه دی سیمپل ساده کیلکولیشن دی، لکه څنګه change in intensity level is equal to 10 او 10. ګورې 10 خو دواړه ځای کې کامن دی که نه، خو زه به اول نمبر چلو کوم چې 10 دا فارموله به اپلای کوم log of I2 minus log of I0. ټیک شو. بیا چې کومه ماینس 10 په خپل ځای باندې یا 10 د دواړو نه کامن والا، دلته چې کومه دی اوس 10 دی کامن اخیستی دی نو ماینس دلته اوس وګوره log of I1 او ماینس به څه شي دا به پلس شي log of ټیک شو I0. خبره باندې ورسېدې که نه؟ یعنې د دې ماینس د وجې نه دا څه شي دا پلس شو. ټیک شو. نو دا خبره خپل ذهن کې کېږدوئ. اوس که چېرې دا مزید نور سمپلیفای کړم نو ګورئ ډلټا بیټا از ایکول ټو 10 په خپل ځای log of I2 minus log of I0 minus log of I1 plus log of I0. ٹھیک شو. minus log of I0 and plus log of I0 دا څه شو؟ دا کټ شو. نو تاسو سره څه پاتې شو؟ ډلټا بیټا از ایکول ټو 10 log of I2 minus log of I1 ما سره پاتې شو. ټیک شو. اوس که چېرې زه په دې باندې فارموله اپلای کوم کومه چې ما بر الریډي تاسو ته ښودلې ده په لیکچر تاسو وګورئ 10 log of I2 divided by I1. د خبره باندې پوه شوې که نه؟ دا ما سره څه راغی د ریلیټیو ساوند لیول کومه چې ډلټا بي د ډفرنس بټوین ټو ساوند لیولز دا ما سره راغی. خبره باندې پوه شوې که نه؟ نو د دې د وجې نه مونږ داسې چل کولی شو چې کومه ریلیټیو ساوند لیولز دي یعنې د لاوډیسټ او د کومه چې کوایټیسټ ساوند ورڅخه زه ویلی شم. ټیک شو. دا اصل کې څه دپاره زه استعمالوم؟ ډاینامیک رینج دپاره. څه دپاره؟ ډاینامیک رینج د any speaker ډاینامیک رینج یا کومه داسې ساوند والا ډیوایس دی. خبره باندې پوه شوې که نه؟ نو که چېرې ډاینامیک رینج تا سره زیات دی نو د دې مطلب دا دی چې دلته د دې ساوند انټنسټیز چې کومه دي دا هم د دې رینج هم سره دا زیات دی. ټیک شو. نو اوس دلته که چېرې زه تا ته دا خبره وکړم که نه چې که چېرې تاسو د یو ډیوایس کوالټي د ګورئ لکه تاسو یو دکان ته لاړ شئ هلته تاسو لاوډ سپیکر رالی هغه ځای کې تاسو هیډفونز رالی نو د هغه څیز دغه ډیوایس ډاینامیک رینج ته تاسو ګورئ. څه ته ګورئ؟ ډاینامیک
رینج ته تاسو ګورئ. وجه څه ده؟ که چیرې د یو سیزر ډاینامیک رینج های دی، ښه دی، نو د دې ساوند کوالټي چې کومه ده به چې د لوی شه دغه به بهترین وي. ټیک شو که نه؟ نو که د یو سیزر ډاینامیک رینج ښه دی نو د دې پرایس به هم صحیح ده به زیات وي، بیکاز دې نه موږ ته دا پته ولګېده چې کومه ډفرنس دی. ټیک شو؟ څه په منځ کې ډفرنس دی؟ د دو ساوندز لیول په منځ کې ډفرنس دی. موسټلی دا څه دپاره استعمالیږي؟ ډاینامیک رینج آف سپیکرز اینډ ادر devices for the sounds. okay so هیله لرم چې په دې باندې به تاسو پوه شوي یئ. داسې ګران په دې کې څه شته نه. د ساوند لیول چې کوم میجرینګ انسټرومنټ دی یاد ساتئ چې کومې باندې تاسو دا لیول معلوموئ هغې ته څه وایي؟ ساوند لیول میټر ورته وایي. څه ورته وایي؟ ساوند لیول میټر ورته وایي. خبره باندې پوه شوئ؟